شرف کرو، حیا کرو، شرف کرو، رہا کرو، جی بالکل دی وقت کې د منګورې پریس کلب مخې ته ولاړ یم. دی وقت کې د پاکستان مسلم لیگ صوبائی قیادت چې نو د شہباز شریف په گرفتاری او د موجوده حکومت په ضد احتجاجی مظاهره روانه ده. دی وقت کې چې ګان صوبائی مشران دی موجود دي، دوی له پښتنه کو چې ولې دوی را جمع شوی دي او دغه چې نو د احتجاج ریکارډ کوي. د خیبر پښتونخوا د پاکستان مسلم لیگ ډپټی جنرل سیکرټری او بیا چې نو پلی رحمان نو چې منلی شوی سیاستدان دی، اینه پښتنه کو چې دوی ولې نن څه غوښتنه کوي د حکومت نه. زمونږ حکومت نن دا مطالبه ده چې شہباز شریف چې دی د عمران خان او نیازی د ګډ جوړ په نیب د ګډ جوړ په بنیاد باندې گرفتار کړی شوی. دا ظلم دی، دا زیاتی دی، ځکه چې ایف ای سی وشو، د ایف ای سی په رڼا کې د یو احتجاج اعلان وشو. د دې ملک دننه چې کم ظلم زیاتی روان دی، مہنگائی روانه ده، د خلکو سره کم جبر روان دی، د هغه جبر خلاف یو آواز پورته کېدو دپاره چې کله قوم راوځي او آواز پورته کوي، د هغې په رڼا کې مسلم لیگ چې دی هغه د ظلم نشان جوړیږي او د هغې ظلم په شکار کې میا شہباز شریف صاحب گرفتار کړی شو. زموږ د صوبې صدر انجینیر امیر مقام صاحب باندې مختلف ریفرنس تحریکیږي او نیب ته غوښتل کیږي. په هغه لحاظ باندې نن د ضلع سوات د طرفه دا یو احتجاجي مظاهره ده چې نن یې ښودی شوې ده او په هغې په رڼا روانه ده. د منګورې سیټي د ټول سوات ضلع سوات د پاکستان مسلم لیگ ورکران به انشاءالله په ډي چوک کې د عمران خان ته هغه یاد تازه کوي چې 126 ورځې هغه له چا ورکړې وې. موږ له به سوګرا کوي نو، خو موږ به انشاءالله اته ښایو چې جلسه څه وي، احتجاج څه وي، او کرسۍ ختمول څه وي. انشاءالله د مظاهره چانو دا وینا ده چې د موجوده حکومت چې کوم سیاسي انتقام شروع کړی دی هغه په پوری توګه بند کړی شي او د نواز شریف چې کوم تقریر کړی دی په هغې باندې عمل وکړی شي.